تاسو که یو دوی فیز 1 کې انداخه اکسرسایز شویو پروینس نه دالتی چو چو جلی منسترون روغلو مشران یوت داده کٹا کرلو او آغو سرا بلکل انده سیمیلر پیٹرن بنده مشاورات واشو چرا ای توسو دالتی چه مسائل دی ڈیولپمنٹ کرونه چنگی توسو غوڑوی نه آغوی داغا پاسمان دا علاقه ده تو ایجوکیشن بنده خلکو دیر زور و ور سرا دو بو مسالی وی ور سرا دا اگریکلچر اپر کرم کی سپیشلی ستر علاقه ده دا خلکو مادان اگریکلچر نده آغوی خپلی مسالی خیلی وی آغو بیس بنده بیا دا تیر شو تو چورا وقت تیر شو دی که کتوسو وقت سوی نه دیر غطی پیمانی بنده درنکنگ ووٹر پارا کور شوی ده اغا ټیوبلو سرات کې شوه دی اغا سرفیس واټر سرات کې شوه دی ټینکونه جوړ شوی دی پایپ لاین کلو ته راغلی دی کور کور ته راغلی دی اندسې په پړه چنور سیټی کې د اوبو مسالې حوالې سره ځی ځینی ټیوبلې جوړې شوی دی بیا کلو کې هغه کلو کې چې اوبو ډیر کمای وو لکه بغدی زه د ته مثال یو ډیر کوم اندسې نور ډیر کلي دي چې هغه کې یو غټ واټر سپلای سکیم چې ټیوبل په سرات کې وشولو او بیا ایجوکیشن کې چې کوم مین کمای وو هغه د سټاف کمای وو څه دې دپاره تاسو ټول د دې خبرې ګواهي ورکوای شو څه پروینشل حکومت میرټ بندې د ټیچرس ډېر غټې پیمانې بندې برتی وکړه په زرګو ټیچرې برتی کړلې څه هغه اوس خپل خپل هغو سکولونو ته څه چېرته شارټفال وو هلته خپلې ډیوټۍ هم شروع کړې دي ور سره دا برتی عمل شروع ده نو دی سره کتو سو وګورو ایجوکیشن ډپارټمنټ کې دا ټول کرمې ولو ته ځایون چې دغه ټول ثبوتونه ډیټا اویلیبل ده د سکولو اپګریډیشنز وشولو کوم سکولونو کې د هول کمای وو هغه حلونه ورته منظور شولو د بچیو سهولیات دپاره هلته که باتروم او د اوبو کمای وو هغه شونه وشو څو کوم سکولونو کې تعداد زیات وو هلته اکسترا کمرې منظورې شولې ورسره ځنه داسې علاقې وې چې هغه ځي کې د ټیچرانو هم دو رفت لږ مسله وه هغه ځي کې هاسټلو پرې وشولې نو دا دغه د تیر شو کنسلټیشن بیا اګریکلچر حوالې سره دالتې د ځمکو جوړول د ویلو پختګي دغه ډیرو کلو کې چې هغه ډیټا مو دفتر کې هم موجوده دی څه جی په جی ویلې منظورې شوې څه کلو کې وشوې څه کې کور شروع دی څه کې به اوس د موسم ټیک شي کور شروع شي نو دا هغه زمیندار دپاره ډېره غټه فایده دی دې کې یو سکیم څه دی هغه د الشارې چې یو غټ سکیم دی چې هغه یو بنجر ځمکه وه ډېره اوبو کمای ورته ورسره غره نه څټه د اوبو غټ ذخیر وو چې هغه سکیم منظور شولو انشاءالله اوس د موسم ټیک شي کور به ونې شروع شي چې هغه ته په سو اکړو هغه ته جرب و زمکو تا با آغا و بو ورسیگی نه اندی پیٹرن بنده دا بیا صوبایی منیستر انورزیب خون دالتی دا سی ام پا ڈایریکشن را غلی ده و دالتی مشرانو سرا یوت سرا و چوم را دالتی ریلیونت خال دی آگوی تا مو انویتیشن ویر کرده و بلا تفریق چه تو سرو شوی دالتی دا کوم کرونه شوی دی آغا حوالی سرا خبره و کو بیا انورزیب خون حوالی سرا خبره کوم چه دا زکات دینا مخ کې د زکات پیسې اټول عمره ډیر وخت نه کوم حکومتونه دی دلته کورمی ته ایشو شوې دی هغه غریب سړی ته نه دی رسیدلی دی ځلې کوم زکات پیسې راغلی دی هغه ته نظام یې داسې جوړ کړی دی چې هغه کې د غلې ډیر کم هغه دی په دې څه د غریب سړی اکاونټ ته پیسې دي کیش پیسې ورکول نه دي نو اوس ته دا پته لګوای شي چې یاره د پیسې لوړې دي که نه دي لوړې ور سره دا کیدای شي چې ځنه ځایو کې څوکوم حقدار دی خ 90% صحیح کور شوی دی 10% گنجایش هغه مویلی شو څه کیدای شي داسې هغه شوی وي یا هغه یا تحقیق په کور دی زه دالتې موجود یم ماته په کور دی خال روشي څوکوم ځي کې داسې چیرمینانو غلطي کړي دی هغوی ته مو سزاونې اویر کړي دي هغه مو لرې کړي دي ریپلیس مو کړي دي مزید څه داسې کیږي هغه مو موجود یو هغه درستګۍ ته هغه سدباب انشاءالله کوو.